د جنت دا رنگینی او شایست باغ وخت خوند کوي چې ما او تا د حقیقت په دنیا کې دی یو بل سو. نن خو ډېره شایسته ښکاري ته مې مینه او وفای. نن مې درته وویل بله واره چې زما په مخ کې ودرېږي. تا زما دپاره کړي څه دي اکا؟ راځئ چې پر کژدۍ باندې اور بر کړو. خبردار بلوغ د شاکرې نوم دې په خوله واخیستئ. په دې خوشحالۍ جوګړه په دې جوګړه کې سوسو کاکا